د اشورا مبارکه سوره چې د قران عظیم شان 23مه سوره ده په مکی معظمه کې را نازله شوې ده. 35 مبارک آیاتونه لري. تلاوت او پښتو ترجمه یې له لومړي آیت څخه اورئ. بسم الله الرحمن الرحیم. د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پوره رحم لرونکی دی. حمیم. عین سین قاف. كذلك يوحي إليك وإلى الذين من قبلك الله العزيز الحكيم. حميم عين سين قاف. په همدې ډول برلاسی او د حکمت خاوند خدای تا ته تل وحی کوي او له تا څخه مخکې تیرو شوو پیغمبرانو ته وحی کړې ده. له ما فی السماوات و ما فی الارض و هو العلی العظیم. په آسمانونو او ځمکه کې چې هر څه دی د همغه دی، هغه لوړ مرتبه او لوی دی. تكاد السماوات يتفطرن من فوقهن والملائكة يسبحون بحمد ربهم ويستغفرون لمن في الأرض ألا إن الله هو الغفور الرحيم. نجديد چه آسمانون لپاس وچوی را ولویگی پریختی د خپل پروردگار لسنا ستاین سر د حق تسبیح کوي او د زمکی د اوسیدونکو په حق کې بخنه غواړي. خبردار اوسئ، په حقیقت کې الله بخونکی او ډیر مهربان دی. والذین اتخذوا من دونه اولیاء الله حفیظ علیهم وما انت علیهم بوکیل. کوم کسانو چې له هغه پرته خپل څه نور سرپرستان نیولی دي، الله پر هغوی څارونکی او ساتونکی دی. ته د هغوی وکیل نه یې، یعنې پر هغوی مسلط کړای شوی نه یې. وکذلک اوحینا الیک قرآنا عربیا لتنذر ام القرا ومن حولها وتنذر یوم الجمع لا ریب فیه فریق فی الجنت و فریق فی السعیر. هو په همدې ډول ای پیغمبره، دغه عربي قرآن مونږ تا ته وحی کړی دی تر څو چې ته د کلیو مرکز یعنې د مکې د ښار او د هغه د خوا او شا اوسیدونکي خبردار کړي او د غونډېدو یعنې د قیامت له ورځې نه یې وویروي چې د هغې په راتګ کې هیڅ شک نشته چې د یوې ډلې تلل به جنت ته او د بلې به دوزخ ته وي. ولو شاء الله لجعلهم أمة واحدة ولكن يدخل من يشاء في رحمته والظالمون ما لهم من ولي ولا نصير. که الله غوښتي وای نو دوی ټول به یو امت ګرځولي وو، خو د هغه چې چا ته خوښه شي په خپل رحمت کې داخلوي او د ظالمانو نه څوک سرپرست شته نه مرستندوی. ام اتخذوا من دونه اولیاء فالله هو الولی وهو یحیی الموتى وهو على كل شيء قدیر. آیا دوی داسې ناپوهان دي چې دوی له هغه پرته نور اولیا یعنې کار جوړونکي نیولي دي؟ ولی کار جوړونکی خو الله دی، هماغه مړي ژوندي کوي او هغه په هر شي باندې قادر دی. وما اختلفتم فيه من شيء فحكمه الى الله ذلكم الله ربي عليه توكلت واليه انيب. په هر چاره کې چې ستاسې ترمنځ اختلاف وي، د هغه فیصله کول د الله وظیفه ده. هماغه الله زما پروردګار دی، پر همغه باندې ما توکل وکړ او د همغه لوري ته زه رجوع کوم. فاطر السماوات والارض
جعل لكم من أنفسكم أزواجا ومن الأنعام أزواجا يذرأكم فيه ليس كمثله شيء وهو السميع البصير. د آسمانونو او ځمکې پیدا کوونکی چې ستاسې له خپل جنس څخه یې ستاسې لپاره جوړې پیدا کړې، او همداسې په څارویو او ځناورو کې هم د همغو هم جنس جوړې پیدا کړې، او په دې توګه هغه ستاسې زوزات خوروي. د کایناتو هیڅ شی هغه ته ورته څیرمن نشته. هغه د هر څه اوریدونکی او لیدونکی دی. له مقاليد السماوات والأرض يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إنه بكل شيء عليم. د آسمانونو او ځمکې د خزانو کلیګانې له همغه سره دي. چاته چې خوښه شي پراخ روزي ورکوي، او چاته چې خوښه شي لنډه تنګه روزي ورکوي. هغه په هر څه پوهیږي. شرع لكم من الدين ما وصى به نوحا والذي أوحينا إليك وما وصينا به إبراهيم وموسى وعيسى أن أقيموا الدين ولا تتفرقوا فيه كبر على المشركين ما تدعوهم إليه الله يجتبي إليه من يشاء ويهدي إليه من ينيب. همغه ستاسې لپاره د دین همغه کړنلاره ټاکلې ده چې د هغې حکم یې نوح ته کړی و، او چې اوس ای محمد تا ته مونږ د وحې په وسیله درلیږلی دی، او چې د هغې هدایت مو ابراهیم او موسی او عیسی ته کړی دی، په دې سپارښت سره چې دغه دین برقرار کړی، او په دې کې تیت پره کېږئ مه. همدا خبره د دغو مشرکانو ډیره تر پامه بده راغلې ده چې د هغې خواته ای محمده ته دوی ته بلنه ورکوي. د الله چې چاته خوښه شي ځان ته یې غوره کوي، او هغه خپل لوري ته د راتلو لاره همغه چاته ورښیي چې د هغه خواته رجوع وکړي. وما تفرقوا إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا بينهم ولولا كلمة سبقت من ربك إلى أجل مسمى لقضي بينهم وإن الذين أورثوا الكتاب من بعدهم لفي شك منه مريب. په خلکو کې چې کومه تفریقه راغله، هغه له دې وروسته راغله چې هغو ته علم راغلی، او په دې اساس راغله چې هغوی په خپل منځ کې یو پر بل باندې تیری کول غوښتل. که ستا پروردګار د مخه دا نه وی ویلي چې تر یوې ټاکلې نیټې پورې د فیصله وځنډولی شي، نو د دوی پریکړه به صادره کړای شوې وه. او حقیقت دا دی چې له پخوانیو نه وروسته چې کوم کسان د کتاب وارثان وګرځول شول، هغوی د هغه له پلوه په لوی اندېښناک شک کې غورځېدلي دي. فلذلك فادع واستقم كما امرت ولا تتبع اهواءهم وقل امنت بما انزل الله من كتاب وامرت لاعدل بينكم الله ربنا وربكم لنا أعمالنا ولكم أعمالكم لا حجة بيننا وبينكم الله يجمع بيننا وإليه المصير. نو لدی کبل دوی د اسلام دین ته راوبوله، لکه څنګه چې تاته حکم شوی دی پر هغه باندې کلک ثابت اوسه، او د دوی په غوښتنو پسې مزه، او دوی ته ووایه چې الله چې هر کتاب نازل کړی دی ما پر هغه باندې ایمان راوړ، ما ته امر شوی دی چې زه ستاسې په منځ کې عادل وکړم. همغه الله زمونږ پروردګار هم دی، او ستاسې پروردګار هم. زمونږ عملونه زمونږ لپاره دي، او ستاسې عملونه ستاسې لپاره دي. زمونږ او ستاسې په منځ کې کومه جګړه نشته. الله به یوه ورځ مونږ ټولو غونډ کړي، او ده مغل لوری تا ده طولو ورتق ده. صدق الله العظيم. الله ستر اختیار ویون که ده.
د اشورا مبارکه سوره چې د قران عظیم شان د څلوېختمه سوره ده په مکی معظمه کې را نازل شوې ده درې پنځوس مبارک آیاتونه لري تلاوت او پښتو ترجمه یې له شپاړسم آیات څخه اوري اعوذ بالله من الشیطان الرجیم پناه وړم الله تعالی شړل شوی شیطان څخه بسم الله الرحمن الرحیم د الله په نوم چې ډیر زیات مهربان پورا رحم لرون کای دی والذین یحاجون فی الله من بعد ما استجیب له حجتهم داحضة عند ربهم وعليهم غضب ولهم عذاب شدید د الله بلنې ته له لبیک ویلو نه وروسته چې کوم کسان له لبیک ویونکو سره د الله د دین په باب جګړې کوي د هغو دلیل تراشي د هغو د پروردګار په نزد باطله ده او پر هغو باندې د هغه غضب دی او د هغو لپاره سخت عذاب دی الله الذي انزل الكتاب بالحق والميزان وما يدريك لعل الساعة قريب فما الله دای چې هغه په حق دغه کتاب او تل نازل کړی دی او ته څه خبرې خای چې د فیصلې ساعت یعنی قیامت را نږدې شوی وي يستعجل بها الذين لا يؤمنون بها والذين آمنوا مشفقون منها ويعلمون أنها الحق الا ان الذين يماعون في الساعه لفي ضلال بعيد کوم کسان چې د غیان قیامت پر اتګ ایمان نه لري هغوی خود هغه لپاره بیړه کوي مگر څوک چې پر هغه ایمان لري هغوی ورڅخه ویریږي او پوهیږي چې په باوري ډول هغه راتلونکی دی خو واوری کوم کسان چې د قیامت پر راتلو کې شک اچوونکي بحثونه کوي هغوی ډیر زیات په ګمراهۍ کې دي الله لطیف بعباده یرزق من یشاء وهو القوی العزیز الله پر خپلو بندگانو ډیر مهربان دی چاته چې څه خوښوي رزق ورکوي او هغه ډیر زورور او برلاسی دی من کان یرید حرث الآخرة نزد له فی حرثه ومن کان یرید حرث الدنیا نؤته منها وما له فی الآخرة من نصیب څوک چې د آخرت کښت کرونده غواړي مونږ د هغه په کښت کې زیاتوالی راولو او څوک چې د دنیا کښت کرونده غواړي هغه ته یې له همدې دنیا څخه ورکوو خو په آخرت کې د هغه هیڅ برخه نشته ام لهم شرکاء شرعوا لهم من الدین ما لم یأذن به الله ولولا کلمة الفصل لقضی بینهم وإن الظالمین لهم عذاب أليم ایا دغه خلک د خدای سره داسې شریکان نیسی چې د دوی لپاره د دین داسې طریقې غوره کړي چې الله د هغې اجازه نه ده کړې که د فیصلې خبره مخکې نه وای سرته رسول شوې نو د دوی پریکړه به صادره کړای شوې وه په باوري توګه د دغو ظالمانو لپاره دردناک عذاب دی ترى الظالمين مشفقين مما كسبوا وهو واقع بهم والذين آمنوا وعملوا الصالحات في روضات الجنات لهم ما يشاءون عند ربهم ذلك هو الفضل الكبير ته به وګورئ چې دغه ظالمان به په هغه وخت کې د خپلو کړو وړو له عاقبت نه ویریدونکي وي او هغه به پر دوی راشي د دې پر خلاف کومو خلکو چې ایمان راوړی دی او نیک عملونه یې کړي دي هغوی به د جنت په باغچو کې وي هغوی چې هر څه وغواړي د خپل پروردګار په وړاندې به یې ومومي همدغه لوی فضل دی ذلك الذي يبشر الله عباده الذين آمنوا وعملوا الصالحات قل لا
أسألكم عليه أجرا إلا المودة في القربى ومن يقترف حسنة نزد له فيها حسنا إن الله غفور شكور. دغه د هغه شی چې الله د هغه زیری خپلو هغو بندګانو ته ورکوي چې هغوی ایمان را وړ او نیک عملونه یې وکړل. ای پیغمبره، دوی ته ووایه چې زه په دغه کار باندې له تاسې نه د څه اجورې غوښتونکی نه یم، البته د خپلوۍ مینه ارومرو غواړم. څوک چې د نیکۍ ګټه وکړي، موږ به د هغه لپاره په هغې نیکۍ کې ښهوالی زیات کړو. بېشکه الله ښه بخونکی او قدردان دی. أم يقولون افترى على الله كذبا فإن يشأ الله يختم على قلبك ويمح الله الباطل ويحق الحق بكلماته إنه عليم بذات الصدور. آیا دوی وایي چې دغه سړی پر الله باندې د دروغو بهتان تړلی دی؟ که الله وغواړي نو ستاسې په زړونو به مهر ووهي، هغه باطل له منځه وړي او حق په خپلو فرمانونو سره حق ثابتوي. هغه د سینو په پټو رازونو پوهیږي. وهو الذي يقبل التوبة عن عباده ويعفو عن السيئات ويعلم ما تفعلون ويستجيب الذين آمنوا وعملوا الصالحات ويزيدهم من فضله والكافرون لهم عذاب شديد. الله هماغه ذات دی چې له خپلو بندګانو څخه توبه قبلوي او له ګناهونو څخه تیریږي، په داسې حال کې چې ستاسې ټولې کړنې هغه ته معلومې دي. هغه د ایمان راوړونکو او د نیک عمل کوونکو خلکو توبه قبلوي او په خپل فضل سره هغو ته لا زیات ورکوي. پاتې شول منکران، نو د هغو لپاره دردناکه سزا ده. ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. که الله خپلو ټولو بندگانو ته پراخ روزي ورکړی وای، نو هغوی به په ځمکه کې د سرکشۍ طوفان برپا کړی و، خو هغه په یوه حساب سره چې څومره غواړي نازلوي. په باوري ډول هغه له خپلو بندګانو نه باخبر دی او هغوی ویني. وهو الذي ينزل الغيث من بعد ما قنطوا وينشر رحمته وهو الولي الحميد. هماغه ذات دی چې د خلکو له ناامیده کېدونه وروسته باران ووروي او خپل رحمت خوروي، او هماغه د ستاینې وړ سرپرست دی. ومن آياته خلق السماوات والأرض وما بث فيهما من دابة وهو على جمعهم إذا يشاء قدير. ده غل نخانوت سخدای ده ده غزمکی و آسمانونو پیدایخت، او ده غساکاک مخلوقات چه هغه په دوارو زایونو که خبر کردی دی. هغه چې کله وغواړي دوی راغونډولی شي. وما اصابكم من مصیبت فبما کسبت ایدیکم ویعفو عن کثیر. پر تاسې چې هر مصیبت راغلی دی، ستاسې د خپلو لاسونو له ګټې نه راغلی دی، او له ډېرو ګناهونو څخه الله همداسې تیریږي. وما انتم بمعجزين في الأرض وما لكم من دون الله من ولي ولا نصير. تاسی په ځمکه کې د خپل خدای بې وسي کوونکي نه یې، او د الله په مقابل کې تاسی کوم لاتړ او مرستندوی نه لرئ. ومن آياته الجوار في البحر كالأعلام. د هغه له نښانو څخه دغه بیړۍ دي چې په سمندرونو کې د غرونو په شان ښکاریږي. ان یشأ یسکن الریح فیظللن رواکد علی ظهره ان فی ذلک لآیات لکل
صبار شكور. الله کو غاڑی باد بغلی کڑی او دوی بده سمندر پر شا ٹپ ولاڑ پاتیش په دې کې ستر نخانی دی د هر هغه چالو پاره چې خورا زیات صبر کوونکې او شکر کوونکې وي. او یوبقهن بما کسبوا ويعفو عن كثير ويعلم الذين يجادلون في آياتنا ما لهم من محيص. یا پر هغو کې د سپریدونکو له ډیرو ګناهونو څخه په تیرېدو د هغو د یو څو عملونو په مجازات کې هغه ډوبه کړي او په هغه وخت کې به زموږ په آیاتونو کې جګړه کوونکو ته معلومه شي چې د هغو لپاره د پناه کوم ځای نشته. فما اوتیتم من شیء فمتاع الحیات الدنیا وما عند الله خیر وأبقى للذين آمنوا وعلى ربهم يتوكلون. تاسو ته چې هر څه درکړای شوی دی هغه محض د دنیا د څو ورځني ژوندانه متاع ده او څه چې له الله سره دی هغه غوره هم دی او دوامدار هم. هغه د هغو خلکو لپاره دی چې ایمان یې راوړی دی او پر خپل پروردګار توکل کوي. والذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش وإذا ما غضبوا هم يغفرون. هغه کسان چې له لویو ګناهونو او د بې حیایۍ له چارو څخه ډډه کوي او که په غصه شي نو عفوه کوي. والذين استجابوا لربهم وأقاموا الصلاة وأمرهم شورى بينهم ومما رزقناهم ينفقون. هغه کسان چې د خپل پروردګار حکم مني، لمونځ قایموي، خپلې چارې په خپل منځي مشورې سره سرته رسوي، موږ چې هر څه روزي هغو ته ورکړې ده له هغې نه د خدای په لار کې لګښت کوي. والذين إذا أصابهم البغي هم ينتصرون. وكل شيء پر هغو باندې تیری کیږي نو د هغه مقابله کوي. وجزاء سيئة سيئة مثلها فمن عفا وأصلح فأجره على الله إنه لا يحب الظالمين. د بدی بدله همغسې بدی ده، بیا څوک چې عفو وکړي او اصلاح وکړي د هغه اجر پر الله دی، الله ظالمان نه خوښوي. ولمن انتصر بعد ظلمه فأولئك ما عليهم من سبيل. او کوم کسان چې پر هغو باندې له ظلم کېدونه وروسته غچ واخلي هغوی نشي پړه کېدلی. إنما السبيل على الذين يظلمون الناس ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم. د پرې وړ خو هغه کسان دي چې پر نورو ظلم کوي او په ځمکه کې په ناحقه تیری کوي د دغه راز خلکو لپاره دردناک عذاب دی. ولمن صبر وغفر إن ذلك لمن عزم الأمور. البته څوک چې له صبر نه کار واخلي او بخښنه وکړي نو دا چار چلند ډیر د ټینګو او غوره چارو څخه دی. ومن يضلل الله فما له من ولي من بعده وترى الظالمين لما رأوا العذاب يقولون هل إلى مرد من سبيل. الله چې څوک په گمراهۍ کې وغورځوي له الله نه وروسته هیڅ څوک د هغه متوجه کوونکی خواخوږی نشته. ته به ووینې چې دغه ظالمان چې کله د خدای عذاب وګوري نو به وایي آیا اوس د بیرته ستنېدو لپاره کومه لاره شته. وتراهم يعرضون عليها خاشعين من الذل ينظرون من طرف خفي وقال الذين آمنوا إن الخاسرين الذين خسروا أنفسهم وأهليهم يوم القيامة ألا إن الظالمين في عذاب مقيم.
او تبه ووینه چه دوی کل دوزخت راوستل شی نخواری و هلی سر کوزی براوانوی او هغه تبه ده نظر پا اراولو دسترگو پا کنجونو سر غلی غلی گوری پا هغه وقت که با هغه کسان چه ایمانی راوڑه ووایی چه پر اختیار سر اصلی زیانمن هغه کسان دی چه حقوی ده قیامت پا ننه ورد که خپل زانونه و خپل اروند کسان پا زیان که واچول خبردار اوسئ ظالمان به په همیشنی عذاب کې وي. وما كان لهم من اولیاء ينصرونهم من دون الله ومن يضلل الله فما له من سبيل. او د هغو به هیڅ ملاتړ کوونکي او سرپرستان نه وي چې د الله په مقابل کې د هغو مرستې ته راشي. الله چې څوک په ګمراهۍ کې وغورځوي د هغه لپاره د ژغورنې څه لار نشته. استجیبوا لربکم من قبل ان یأتی یوم لا مرد له من الله ما لكم من ملجأ يومئذ وما لكم من نكير. ومن د خپل پروردگار خبره مخکې له دې چې هغه ورځ راشي چې د هغې د مخنیوي هیڅ صورت د الله لخوا څخه نشته. په هغه ورځ به ستاسې د پناه کوم ځای نه وي او نه به څوک ستاسې د حال د بدلولو هڅه کوونکی وي. فإن أعرضوا فما أرسلناك عليهم حفيظا إن عليك إلا البلاغ وإنا إذا أذقنا الإنسان منا رحمة فرح بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم فإن الانسان کفور. اوس که دوی مخاره وی نو ای پیغمبره مون خود پر دوی ده ساتن دوی پتوگ نه لیگلی پر تا خو صرف ده خبری یعنی ده پیغام رسول و مسئولیت ده ده انسان ده حال ده چه کلمو گرباندی ده خپل رحمت خوند سکو نو پدی خوخیگی او که ده خپل و لاسونو کڑی چه سر تای رسولی ده کم مصیبت پر بنه که پر ده راوڑو نو دیر ناشکر کیگی. لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما انه علیم قدیر. الله د ځمکې او آسمانونو د پاچایۍ مالک دی. څه چې غواړي پیدا کوي، چاته چې خوښه شي نجونې ورکوي، چاته چې خوښه شي هلکان ورکوي، چاته چې خوښه شي هلکان او نجونې ګډ وډ ورکوي، او چاته چې خوښه شي شنډوي یې. هغه ته هر څه معلوم دی او په هر څه قادر دی. وما كان لبشر أن يكلمه الله إلا وحيا أو من وراء حجاب أو يرسل رسولا فيوحي بإذنه ما يشاء إنه علي حكيم. هیچ بشر دا مقام نلری چې الله له غسر مخامخ خبری وکړي یا خود هغه خبرې په وحی یعنی اشاری سره وي یا د پردې تر شا یا کوم پیغام راوړونکی یعنی پرښتی لیږي او هغه د هغه په حکم سره هر څه چې هغه غواړي وحی کوي هغه لوړ او د حکمت خاوند دی. وكذلك أوحينا إليك روحا من أمرنا ما كنت تدري ما الكتاب ولا الإيمان ولكن جعلناه نورا نهدي به من نشاء من عبادنا وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم صراط الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض
الا الى الله تصير الامور. او په همدې ډول ای محمد، مونږ یو روح یعنی قران ته توهې کړی دی. ته هیڅ نه پوهېدلې چې کتاب څه وي او ایمان څه وي، خو هغه قرآن مونږ یوه رڼا وګرځوله چې په هغې سره مونږ له خپلو بندګانو نه چې چاته مو خوښه شي لار ښیو. په یقیني ډول ته د سمې لارې لوري ته رهبري کوې، د هغه خدای د لارې لوري ته چې د ځمکې او آسمانونو هر شي مالک دی. خبردار اوسئ، ټولې چارې د الله خواته ورګرځي.